السلام علیکم ډیر سټوډنټ. د نن ورځې زموږ لیکچر د دولت لوڼې په اړه باندې دی. د ده زمانه تر 1040 هجري پورې ده. نور به د دې په اړه مونږ ولولو وبګورو چې دا څوک وو، چونکې د روشني تحریک سره او د روشني دور سره وابسته یو شاعر دی. په ده باندې راځو او د ده په اړه تفصیل وړاندې کوو، خو د دې نه مخکې زه غواړم چې د کلاس د نوم په مناسبت سره د کلاس نومه چونکې زموږ سره د پښتو ادب دورونه ده، نو د پښتو ادب دورونه دا زموږ سره په پښتو ادب کې 4 غټ دورونه دي. یعنی یا موږ دا هم ویلی شو چې د پښتو ادب څومره تاریخ هم دی دا په 4 دورونو ویشل شوی دی. دا دوره دې ته مونږ دې کلاس ته مونږ د پښتو ادب تاریخ هم ویلی شو، ولې چې په دې کې هر څه د تاریخ په اړه دي. په دې کې مونږ تاریخ ذکر کوو او وړاندې کوو به لکه تاسو وګورئ وړومبی دور چې زموږ سره دی، لکه ما وویله چې د پښتو ادب دوره په 4 دورونو ویشل شوی دی. نو وړومبی دور زموږ سره د 139 هجري نه تر 900 هجري پورې، یعنی د امیر کروړ نه راونیسه تر د پیروشان د وخت پورې دې دور ته مونږه وړومبی دور هم وایو او ورته تیراهوني دور هم وایي، چونکې دا نامه رجوالی شاه خټک ورکړې ده او په دې وجه ورکړې ده چې چونکې د دې دور زموږ سره څه داسې ټوس شواهد نشته، یوازې د تذکرة الاولیاء یو څو پاڼې موندل شوي دي. بهرحال په دې باندې زموږ کلاسونه شوي دي او ډیټیل بیان شوی دی. او دویم دور ته راځو. دویم دور کې د 900 هجري نه تر 1000 هجري پورې، یعنی 100 کاله یوه پیړۍ دور دی. دې دور ته روشني دور هم ویل شي یا روحاني دور، او د دې دور سرخیل پیر روشان بایزید انصاري دی په خپله دی. په دې دور کې یو شمېر شاعران راغلي دي او دا دور په ډېرو خبرو کې په نظم او په نثر کې او په نورو خبرو کې د وړومبي دور نه مختلف دی. دا رقم په دې دور کې زموږ سره بایزید انصاري پیر روشان راغلی دی او د ده یو تاټ اف سکول دی. بیا د ده په مکتب فکر کې یو څو شاعران نور هم دي، لکه قابل ذکر پکې ملا ارزني دی، مخکې تفصیل راځي. او دریم دور چې کوم دی زموږ سره دا دی د 1000 هجري نه تر 1200 هجري پورې. دې دور ته زرین دور هم ویل شي او زرین دور ورته ځکه وایي چې په دې دور کې زموږ سره صنفونه زیات راغلي دي او دا دور په تیارو کې نه دی، صنفونه زیات راغلي، زیاتې تجربې شوې دي په ادب کې. نو دا دریم دور د وړومبي او د دویم دور په نسبت باندې په مکمله توګه بدل دی. زرین دور ورته هم ځکه وایي، ځینې ورته د خټکو کورنۍ دور هم وایي، ولې چې په دې کې د خوشحال بابا خوشحال خان خټک او د ده کورنۍ مرکزي رول لوبولی دی. د دې نه پس 4م دور چې کوم دی زموږ سره 4م دور چې جدید دور ورته هم وایي، دا د خوشحال بابا د کورنۍ نه پس د ګمګر خټک، کاظم خان شیدا د دوی نه پس دا دور زموږ سره پیلیږي د 1200 هجري نه او تر نن پورې روان دی. اوس لکه دا شارټ کټ پیژنګلو ده د دې دورونو. اوس راځو زموږ روشني دور ته. روشني دور باندې مونږ کلاسز اخیستې دي چې دا د 900 هجري نه تر 1000 هجري پورې دی او پیر روشان په خپله د دې سرخیل دی د دې دوره. بیا د پیر روشان په اړه هم مونږ کلاسز اخیستې دي او چې د ډاکټر اختر خان مطابق په 920 هجري کې پیدا شوی دی. بیا د ده په ژوند باندې د ده په کتابیاتو باندې هم خبره کړې ده، په تحریک باندې هم خبره کړې ده. د ده نه پس بیا ملا ارزني چې د ده خلیفه هم و د هند او وړومبی صاحب دیوان شاعر دی زموږ په پښتو کې. د روشني تحریک سره وابسته شاعر و او په 1028 هجري کې وفات شوی دی. د ده په اړه هم موږ ډیټیل بیان کړی دی مخکې. د ده نه پس میرزا خان انصاري یو داسې شاعر دی په روشني دور کې چې په خپله د ځان مثال دی.
او مونږ ورته ډېر څه ویلی شو ولې چې دې سړي کوم کار کړی دی په پښتو ادب کې نو هغه د دور پې ښایسته شوی دی مونږ به دا ووایو دی چونکې د ده په اړه مونږ کلاسې دا اخیستی دي چې د بایزید انصاري نواسې و او د بایزید انصاري د دویم زوی چې نامه نورالدین وه د هغې مشر زوی و چونکې دی سیاسي د روشني تحریک د روشني دور سیاسي اړخ سره د ده هېڅ تړون نه دی پاتې شوی بلکې دی یو مجذوبه او صوفي سړی و او د هندوستان کندهار تر هندوستان یې سفرونه کړي دي او روشني فکر او روشني نظریات یې په خپله شاعرۍ کې بیان کړي دي او ولس ته یې رسولي دي لکه هغه یو مشهور شعر یې دی چې د میرزا په خوله ویږم یو روخان بې مثله زه یم نور هم د ده په اړه مونږ ډیټیل کلاسونه اخیستي دي د ده ژوند هم په تیارو کې دی ډېر معلومات یې نه کېږي چې دی کله پیدا شوی دی او کله وفات شوی دی خو دا واضحه ده چې دی تر 1040 دی په 1040 کې وفات شوی دی دی په 1040 کې وفات شوی دی او دا سرک مونږ ته دولت الله لواڼې په خپل یو شعر کې راکړی دی هغه شعر څه دغسې دی چې هغه شعر زما ذهن نه ووتو د دکن په جنگ شهید شو خوشنود اوسه په تاریخ د زر څلوېښت د ده ګذر و دغه شعر دی نو دلته دولت الله لواڼې د میرزا خان انصاري په اړه باندې وایي چې دی د دکن په جنگ کې شهید شوی و نو مطلب دا چې میرزا خان انصاري په 1040 هجري کې وفات شوی دی شهید شوی دی نن کلاس زمونږ کوم دی دا د دولت الله لواڼې په اړه باندې دی تاسو ته صرف دا واضحول غواړم چې په روحاني دور کې دا 100 کلنه دوره چې کومه ده زمونږ پښتو ادب کې نو په دې کې یو د پیر روښان مکتب دی او بل ورسره د اخوند درویزه مکتب دی په دې ټولو باندې به کلاسز اخلي مونږه لکه په دې باندې مونږ کلاسز اخیستې دي دولت الله علي محمد مخلص پاتې دی حاجي ګدایي دی درویش داود ابوبکر کندهاري جلال الدین اعداد الله داد د پیر روښان د نظریاتو او د مکتب فکر ملګري وو او لیکوالان یې وو دا رقم د اخوند درویزه هم یو شمېر لیکوالان دي د دې دور د مکتب فکر بیا مونږ به راځو وروستو د دې ته هم چې د روښاني د پیر روښان او اخوند درویزه اختلافات څه وو په دې اړه به هم انشاءالله لیکچر اخلو اوس راځو دولت الله لواڼې ته او د ده په اړه د نن زمونږ لیکچر دی دولت الله لواڼې لکه څنګه چې مونږ وویل د پیدایش او د مړینې په اړه هېڅ معلومات نه کېږي یوازې اندازې اټکل کېږي چې په دې موده کې ژوند تېر کړی دی لکه د ده د پیدایش په اړه چونکې مونږ مخکې وویل چې د میرزا خان انصاري په اړه د یو شعر ویلی دی هغه شعر دا دی د دکن په جنگ شهید شو خوشنود اوسه په تاریخ د زر څلوېښت د ده ګذر و مطلب دا چې په 1040 کې چې کله میرزا خان انصاري وفات کېده نو دولت الله لواڼې ژوندی و اوس که چیرې مونږ دې دوه شعرونو ته حور وکړو دغه شعر او دا شعر نو مونږ د دولت لواڼې زمانه ترې راایستلی شو لکه دې شعر ته وګوره دی وایي دولت چې زه هلک وم افسانه وم له عالم نه بېګانه وم تر 40 کالو تېر شوم بېګانه یم لا تر اوسه په دې شعر کې د دې نه پته لګي اوس که مونږ وګورو ګوره په 1040 کې د میرزا خان انصاري ذکر کوي مطلب چې د دې نه مخکې پیدا شوی خو بیا حبیبي صاحب د دې شعر په بنیاد باندې دا لیکي چې د ده پیدایش د 1000 هجري خواوشا لا د دې نه مخکې و د دولت پیدایش د دې نه مخکې و
تر دغې زمانې پورې ژوندی دی او بیا د مړینې په اړه یې هېڅ معلومات په لاس نه دي راغلي. میجر راورټي په یو ځای کې لیکلی دي چې دی یو هندو او هندو مسلمان شوی و. بل موږ ته دا معلومه وي چې رجوالي شاه خټک کومه خبره کوي چې دولت لوڼې د یو شاعر و د پیر روښان په ملګرو کې، او یو دولت هغه و چې د صراط التوحید یوه نمونه یې د کندهار حاکم ته لیږلې وه. هغه یو خلیفه و. مطلب چې رجوالي شاه خټک دا خبره کوي چې دولت په نامه باندې د پیر روښان دوه ملګري وو، یو خلیفه و او بل د ده مرید یا د ده د مکتب شاعر و. لکه اوس په دې خبره کې څومره حقیقت دی دا خو لا تحقیق نه دی شوی او لا بیکار پاتې دی، خو دا معلومیږي چې دولت لوڼې د میرزا خان او علي محمد مخلص او ارزني د یو دور شاعران وو. دا معلومیږي چې دا څلور واړه د یو دور شاعران تیر شوي دي. لکه زمونږ څېړنکاران د دې شعر په بنیاد باندې وایي چې دولت وایي بې میرزا مطلب بې میرزا خان، بې ارزني، ملا ارزني یادوي، او بې مخلصه، بې میرزا، بې ارزني، بې مخلص یاره بل شعر برابر نه دی پښتون ستایو. د دې شعرونو نه دا اندازه اټکل کېږي چې دوی څلور واړه د یو دور شاعران دي. ظاهره خبره ده چې دا خو ښکاره شو که نه چې د یو زمانې شاعران دي او 1040 هجري پورې د ژوندی و او په دې کې هېڅ شک نه دی پاتې شوی. باقي د مړینې نیټه چې کومه ده یا د پیدایش نیټه نو هغه لا حل طلب ده او څېړنې ته اړتیا لري. د ده د شاعرۍ په اړه ویلی شي چې د ده شاعري په 15,000 اشعارو کلیات دي. د ده د شاعرۍ 15,000 اشعار دي چې کلیات یې اوس مرتب شوي دي، چاپ شوي دي، او هغه چا چاپ کړي دي؟ عبدالشکور رشاد په 1453 هجري کې یا 1974 عیسوي کې پښتو ټولنې کابل لخوا یې چاپ کړي دي. د ده په شاعري کې یو څو خبرې باید چې موږ ذهن کې ولرو. هغه دا دي چې د میرزا خان انصاري نه متاثره دی. میرزا خان انصاري کې موږ لوستلی وو چې میرزا خان انصاري د روښاني نظریاتو مبلغ و، د تصوف مبلغ و، او تر څه حده قومیت احساس هم دې سړي ته شوی و. بیا د فلسفه تصوف، یعنی د پیر روښان د تصوف چې کومه فلسفه وه هغه د دولت لوڼي په شاعرۍ کې ډیره څرګنده ده او په عام فهمه او اسان انداز کې بیان کړل شوې ده. لکه میرزا خان انصاري ته که مونږ ګورو، دی په خپله ځان له یو ښه شاعر دی، بهترین شاعر دی، خو د فارسي او عربي کلمات، استعارې او نور ټکي یې بلها راوړي دي. خو دولت الله لوڼې ته چې کله مونږ راځو نو د میرزا په نسبت اسانه او عام فهمه شاعري یې کړې ده. دا څو خبرې باید چې مونږ ذهن کې ولرو او چې د میرزا خان انصاري نه متاثره دی او د شاعرۍ اسلوب یې چې کوم دی هغه اسانه ده. د شاعري مطلب عام سړی پې پوهېدی شي د ده په شاعري باندې. دلته د کلام نمونې مونږ دلته هغه شعرونه راخستی دي د رجوالي شاه خټک صاحب د کتاب نه چې مونږ ته څه نه څه درک راکوي د دغې دور د خپل ځان متعلق یا د روښاني دور متعلق. لکه په دې شعر کې وګورئ تاسو، دی وایي دولت چې میرزا گنج راته خپل کور وخود غني شوم، میرزا گنج راته خپل کور وخود غني شوم، بهوده مینت به ولې د نور چا وړمه. دولت وایي چې میرزا خان انصاري، ګورئ دا خبره تاسو ذهن کې ولرئ چې زمونږ ځینې څېړنکاران دا هم وایي چې دولت الله لوڼې د پیر روښان په ژوند کې
روشنی تحریک ته او مکتب فکر ته نه دی داخل شوی، بلکې روشنی دور ته که دولت راغلی نو د میرزا خان انصاري له لارې راغلی دی. او ځکه دولت دلته دا خبره هم کړې ده چې میرزا گنج راته خپل کور وښود غني شوم، یعنی هغه ذخیره هغه گنج چې کوم میرزا خان انصاري ته د خپل نیکه بایزید انصاري نه پاتې شوی و، هغه دوی میرزا خان انصاري دولت ته وښودلو. نو ځکه دولت وایي چې بېهوده منت به ولې د نور چا وړمه. د بل شعر ته وګورئ. یو صفت به لایق راوکړې نشي، یو صفت به لایق راوکړې نشي که ثنا په تمام عمر د میرزا کړم. دلته ګوره د پته لګي چې دی د چا نه لاس نیوی کړی دی. روشنی تحریک ته که دی راغلی دی نو د میرزا له لاسه راغلی دی. د دې نه پس یو بل مهمه نکته د ده په شاعرۍ کې څرګنده نکته چې کومه موږ ته په نظر راسي هغه دا کمی احساسه. چونکې دغه خبره کمی احساس د روشنی دور یو مهم احساس دی او ښکاره احساس دی د روشنی دور. مونږ که وړومبی شاعر مولا ارزني ته ګورو، که میرزا خان انصاري ته ګورو او که د نورو شاعرانو ته، نو دوی په وړومبي ځل په شعوري توګه روحانیانو دا هڅه وکړله چې هغه مذهبي اصلاحات، هغه مذهبي خبرې چې تر دې دمه په عربي یا فارسي ژبه کې وي، هغه د تصوف خبرې، د مذهب د اسلام خبرې چې تر دې دمه د روحاني دور تر وخته پورې په عربي یا فارسي کې وي، روحانیانو دا هڅه وکړه چې په شعوري طور یې هغه په پښتو کې ولیکلې، هغه یې پښتو ژبې ته راوړلې او په دې باندې یو قسم فخر هم دوی محسوسوي، په دې باندې فخر هم محسوس کړی دی. میرزا خان انصاري په شاعرۍ کې مونږ ډېر اشعار ولوستل. اوس د دولت لواڼي په کلام کې وګوره، د ښېګړې غږ یې خور کړه په جهان کې، د ښېګړې غږ یې خور کړه په جهان کې، په پښتو شعر یې پر عرب عجم کړه. یعنی د ښېګړې غږ، د خیر ښېګړې، د احسان غږ یې خور کړه په ټول جهان باندې پیلاو یې کړه، په پښتو شعر یې پر عرب پر عجم، په عجمو پر عربو، پر عجمو پر عربو، پښتو شعر یې په پښتو شعر کې دغه د ښېګړې خبرې وکړلې. نو دا په شعوري توګه باندې دولت دا خبره کوي چې مونږ د اسلام خبرې، د ښېګړې، د تصوف خبرې هغه په پښتو ژبه باندې ولیکلې او عربو ته عجمو ته ورسېدې. په دې بل شعر کې وګورئ تاسو، له خپل کم سره دوستي نه که کم اصل، له خپل کم سره دوستي نه که کم اصل، چې واصل ترجح لري اصیل دی. دې شعر کې وګوره، دلته هم د کمی احساس د کوم پرستۍ خبره یې کړې ده. دومره پورې تللی دی دولت چې له خپل کام سره دوستي نه که کم اصل دی، مطلب چې څوک د پښتون کام سره دوستي نه کوي هغه کم اصل دی، هغه کم اصل دی، او څوک چې وصل ته رجوع لري هغه اصیل دی. اوس دلته د دې وصل نه مراد څوک دی؟ وصل نه مراد دلته بایزید انصاري، زما په نظر بایزید انصاري دی. ولې چې دوی بایزید روشان به په خپله ویل چې کله به د پیروشان د یو ځای نه بل ځای ته سفر کولو، نو په هغې کې به دا ویل چې دلته خلک نه مسلمانېږي. مطلب دی چې کله د وړو ته راغلی و ایدکو ته، نو دلته دوی چې دلته خلک نه مسلمانېږي، د دې ځای نه تیرا ته لاړلو، هلته نه سړبن ته لاړو، داسې د چکرې لګولې دي، سیلونه یې کړي دي، او خبره باید دا کوله چې دلته خلک نه مسلمانېږي. نو مطلب دا چې پیروشان ته یا بایزید انصاري ته دوی ډېر قدر او احترام لرلو، ځکه اخوند درویزه په شان خلکو په دوی باندې شکمن شوي دي او مذهبي اختلافات یې ورسره راغلي دي. په هر کیف د کمی احساس خبره کېږي د دولت ته، نو د بل شعر ته وګورئ، دا وینا ده له عربه ما پښتو وکښه عجبه. اوس ګوره دې شعر ته وګورئ، دا وینا ده له عربه، دغه خبرې له عربو دي، دغه خبرې له اسلام دي،
دا عربو دي، د مکې نه راغلي دي، د مدینې نه راغلي، د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم نه راغلي دي. ما پښتو وکړه عجبه، ما پښتو ولیکله. دا څه عجیبه شان خبره ده. یعنی په پښتو ژبه عجب دي دا خبرې. همغه میرزا خان انصاري شعر چې دی، په پښتو ژبه عجب دي دا خبرې. یعنی تر دې د ما په پښتو ژبه کې د تصوف خبرې کول، د اسلام او د شریعت خبرې کول، دا یو قسم عجبه خبره ښکارېده. نو روحانیانو دا هڅه وکړله چې دا یې هر څه پښتو کړل. اوس د بل شعر ته وګورئ. ښه محیطه له هر چا ده، هم وتا وتا اقربا. د دولت وینا ثابته په څلور وړه مذهبه. د دولت وینا ثابته په څلور وړه مذهبه. یعنی چونکې تر دې دمه د دولت تر مودې پورې روشني تحریک بدنام شوی و. د دوی خلاف درویزیان را پاسېدلي وو، مغل را پاسېدلي وو، او په دوی باندې د کفر، د الحاد او تر زندیق پورې فتوې لګېدلې دي. نو په دې وجه باندې دولت دا په خپله شاعري کې د روشني دور ډیفینس هم کړی، دفاع هم کړې ده، او هغه نظریات یې په اسانو ټکو کې په عام فهمه انداز کې ولس ته وړاندې کړي دي. دا څو نمونې دي، د څو اشعار د نمونې په طور باندې. اوس په راشو د شاعرانو په نظر کې د دولت مقام، د دولت الله لوڼې د شاعرانو په نظر کې مقام. دلته موږ د خوشحال بابا او کاظم خان شیدا په حواله دوه شعرونه راموندلي دي، او دا چونکې دوی ورپسې په دریم دور کې راځي، خوشحال او شیدا. په دریم دور کې زرین دور چې ورته وایي، په دې دور کې خوشحال او کاظم خان شیدا راځي. نو په روشني دور پسې په زرین دور کې خوشحال بابا چې راځي، نو د روشنیانو شاعري لولي، او بیا پکې د دولت ستاینه په دې ټکو کې کوي چې بل دولت فقیر درې پاوه، زه ترې سو شیرشاهي تیرا. دلته خوشحال بابا وایي چې بل دولت، یعنی دولت لومړی چې کوم دی، دولت فقیره دی، چونکې په دولت فقیر هم مشهور دی، او په شیخ فقیر باندې هم مشهور دی، شیخ دولت باندې هم مشهور دی. نو بل دولت فقیر درې پاوه، زه ترې سو شیرشاهي تیرا. درې پاوه مطلب د یو کیلو د یو سیر نه یو پو کم. درې پاوه مطلب د خوشحال بابا په نظر کې دولت ښه شاعر دی، خو پورا شاعر نه دی، پورا سیر نه دی. خوشحال بابا پیدا تنقید کړی دی. بیا خوشحال بابا دا تعالی هم کړی دا، وایي چې زه ترې سو شیرشاهي تیرا، زه د دولت لوڼې نه سو شیرشاهي مخکې یم، ښه شاعر یم. مطلب اوس شیرشاهي څه ته وایي؟ دا د مغلو د دور د مقدار یوه یونټ وه. بل دولت فقیر درې پاوه، زه ترې سو شیرشاهي تیرا. اوس خوشحال بابا وایي چې دی پورا سیر نه دی، کیلو نه دی، مطلب ښه شاعر نه دی، دولت یادوي. خو که دې نکتې ته فکر وکړو چې خوشحال بابا خیر د دولت ذکر ولې کوي، که دا سوال مونږ په ذهن کې ولرو، نو دا ښکاره ده چې دولت ښه شاعر و چې خوشحال بابا یې په دې مجبور کړی دی چې د دولت ذکر وکړي. اوس تنقید یې پې کړی دی، یا د خپل تعالی تر مخه داسې الفاظ یې راوړي دي چې درې پاوه ورته ویلي دي. دا بیله خبره ده. کاظم خان شیدا ته به راشو. کاظم خان شیدا هم د خوشحال په کورنۍ کې او په وروستي دور کې و، د دریم دوره. نو دی هم د روشني دور د شاعرانو په اړه وایي چې یو میرزا دولت وسیل هم، یو میرزا دولت وسیل هم، ښه کلام لري حاصل هم. یعنی میرزا خان انصاري، دولت لوڼې او وسیل روشني، دوی ښه کلام لري او ښه حاصل، ښه پوهه هم لري. مطلب کاظم خان شیدا د دوی د کلام
د دې درې وړو شاعرانو د کلام ستاینه هم کوي، د فن ستاینه هم کوي او د حاصل د پوهې ستاینه هم کوي. نو ډیر سټوډنټ دغه د میشت اوس د نن ورځې لیکچر و. امید ده چې تاسې په څه ناڅه په پوه شوي وئ که په کوم ځای شی نه وئ په پوه. نو تاسې مهرباني وکړئ چې په کامنټ سیکشن کې هغه کوېسچن بیا وکړئ د مو نه.